بسم الله الرحمن الرحیم د لوی بخون کې سختن تعالی په نامه خپل سلامونه احترام او تاسو ګران او خوږ زده کوونکو ته وړاندې کوم. هیله من یم چې د مروغ او جوړ سیګ او تیر شوی درس مو په تاریخ کې چې موږ تیر درس په تاریخ د آریانا د تمدن په اړه مو په بشپړ ډول معلومات ترلاسه کړل. په دې پوسټ چې خپل آریانا سمانه لري دغه د کوم زینه د کوم طرف نه راغل افغانستان او افغانستان کې خپل تمدن رامنځته کړ د څومره کلونو نه پخوا د ټول په اړه مو په بشپړ ډول معلومات ترلاسه کړل. نو تاسو په بشپړ ډول معلومات ترلاسه کړل چې باید تیر شوی درس مو په سمه توګه زده کړو سیګي. نو راځي نن خپل نوی درس زموږ نننی نوی درس په تاریخ کې د تاریخ په لسم ټولګي کې دویم لوست د درس عنوان مو دی، یعنی کوم موضوع چې موږ غواړو نن د هغه په اړه بحث لرو، په اړه معلومات ترلاسه کړو. هغه موضوع نننی موضوع د موږ د ویدي د مدنیت په اړه دی، یعنی نن موږ د ویدي د مدنیت په اړه لولو چې ویدي مدنیت هم د آریایانو د مدنیت ته څه کېږي مربوط کېږي. نو موږ به د دې په اړه وایو چې دا څه ډول مدنیت د خپل ویدي په څه معنا ده. د دې ټولو په اړه به موږ نن لولو. نو د تاسو پاملرنه غواړم چې تاسو نن خپل په نننی درس چې د ویدي مدنیت په اړه ده په بشپړ ډول معلومات هم ترلاسه کړئ او زده هم کړئ. راځو خپل د درس په لور. په لومړي قدم کې ګرانو زده کوونکو په یاد ولرئ چې اول خو موږ د آریایانو په اړه ولوسته. آریایان یعنی نننی افغانستان، چې نن ورځ موږ افغانستان خپله د خپل هېواد د افغانستان په نوم یادو. ولې پخوا له نن څخه د آریایانو په نوم یادېده؟ نو طبعا چې آریایان هغه خلک وو چې 2500 کاله پخوا افغانستان ته راغل او دلته د آریایان تمدن رامنځته کړ. نو طبعا چې دا یو داسې تمدن و چې کله چې آریایان راغل نو طبیعي خبره ده چې ځان سره خپل نوی تمدن هم راوسته. نو اوس د همغه تمدن د مشهورو مدنیتونو په اړه باید څه شی ولولو. په لومړي قدم کې موږ وایو چې په افغانستان کې د آریایانو تر ټولو لرغوني مدنیت د ویدي مدنیت په نامه یادیږي. په یاد ولرئ په افغانستان کې تر ټولو لرغوني مدنیت، یعنی ډېر پخوانی مدنیت، چې که چېرته تاسو نه پوښتنه کېږي چې پخوا یعنی تر ټولو لرغوني او پخوانی مدنیت په افغانستان کې کوم یو ده، تاسو به ورته څه وایئ؟ هغه د ویدي مدنیت ده چې چا ته مربوط کېږي؟ دا آریایان ته څه کېږي؟ مربوط کېږي. راځو دې ته چې خپله د ویدي اصطلاح له کومه کلمې څخه اخیستل شوې ده او خپله د ویدي د اصطلاح خپله یعنې دا ویدي څه معنی لري. موږ وایو چې د ویدي اصطلاح د ویدي خپله د ویدي له کلمې څخه څه شوې اخیستل شوې ده او په چې د څه شي معنا لري. خپله ویدي د پوهې او د علم معنا لري، یعنی کله چې دغه تاریخ څېړونکي یعنی تاریخ پوهانو چې کله چې د دې مدنیت په اړه په بشپړ ډول معلومات ترلاسه کړه، د دې تر څنګ د ده په اړه هم څېړنه وکړه چې خپله ویدي اصطلاح د څه شي معنا لري. ویدي اصطلاح چې د آریایانو د یعنی د مشهورو مدنیتونو له جملې څخه ده او د دې تر څنګ موږ وایو چې د افغانستان د ډېرو لرغونو مدنیتونو له جملې څخه حسابېږي، خپله د پوهې او د علم معنا ورکوي. او د دې تر څنګ دا مدنیت د دې لپاره، ولې دا مدنیت موږ وایو چې د ویدي په نوم یاد شوی، د دې دلیل څه شی ده چې دغه مدنیت د ویدي په نوم یاد شوی، یعنی د پوهې او د علم په نوم یاد شوی؟ د دې لپاره چې دا مدنیت ځکه ویدي یاد شوی چې د معلومات د ویدي له څلورو کتابونو څخه څه شوی اخیستل شوی ده. خپله ویدي ګرانو زده کوونکو یو کتاب ده چې په دې کتاب کې څلور نور کتابونه شتون لري او د خپل د ویدي نوم هم له څلورو کتابونو څخه څه شوی اخیستل شوی ده، چې دغه څلور کتابونو نومونه څه دي؟ ریګ ویدا، اتھر ویدا، ساما ویدا او ویج ویدا. دا څه دي؟ دا څلور کتابونه دي چې د آریایانو په وخت کې ډېر مشهوره کتابونه ول او د دې تر څنګ ته د آریایانو په اړه په بشپړ ډول معلومات هم راکوي، چې د موږ کولای شو چې د لا زیاتو معلوماتو لپاره همدغې کتابو ته مراجعه کوو، یعنې د آریایانو په اړه. نو د همدې پلوه موږ وایو چې خپله د ویدي دغه مدنیت چې د ویدي په نوم یادېږي، دا د دې لپاره یادېږي چې خپله همدا یعنې خپله چې معلومات یې د ویدي له څلور کتابونه لاسته راغله، د همدې لپاره د همده په نوم یادېږي. د دې تر څنګ د دې سرودونو پایلې، یعنې د همدغه ویدي مدنیت سرودونه یې همدا پایلې چې تر میلاده 2000 کاله وړاندې مهالونو پورې څه لري اړه لري. یعنې که چېرې موږ د تاریخ ته وګورو، د ویدي مدنیت تاریخ، د همدغه سردونه چې د ویدي مدنیت په اړه راغلي دي، دا تقریبا له میلاد څخه 2000 کاله وړاندې مهال پورې څه لري اړه لري. او په شفاهي ډول بیا د آریایانو لخوا یو نسل نه بل نسل ته څه شوي؟ لاس په لاس شوي دي او رانقل شوي دي. یعنی که چېرې د ویدي د سردونو د پیل په اړه تاسو نه څوک پوښتنه کوي چې موږ د تاریخ له پلوه څنګه ویلی سو، موږ دلته بیا داسې وایو چې دغه خپله د دې سردونو پیل، یعنې دا د ویدي سردونو پیل د میلاد څخه 2000 کاله وړاندې مهالو پورې څه شی لري اړه لري. او بیا بیرته د څه شي له پلوه یو نسل نه بل نسل ته رارسېدلی؟ د شفاهي، یعنې د شفاهي له پلوه. داسې نه و چې کوم کتاب اوسېږي چې هغه کتاب پاتې سي، بیا نور نسل هغه کتاب واخلي ووایي او دا نسل یو د بل ته نقل شي. نه، په کوم ډول و؟ په شفاهي ډول د آریایانو لخوا یوه نسل نه بل نسل ته څه شو
را نقل شو چې بیا موږ وایو چې خپل هم د شپږ پیړۍ پخوا تر میلاده په سانسکریت ژبه باندې چې سوه لیکل سوی ده. د دې تر څنګ دا هم موږ وایو چې آریایان خپله د ویدي مدنیت پر مهال باندې چې په افغانستان کې ژوند کوو هغوی خپل پایتخت یا خپل همغه خپل د پایتخت او اداري مرکز په توګه چې کوم ځای ټاکلی او هغه بغدي یا بلخ چې په یاد ولري که چېرته تاسو نه څوک پوښتنه کوي چې آریایانو د ویدي مدنیت پر مهال خپل همدغه اداري مرکز او خپل پایتخت یې کوم ځای ټاکلی او تاسو برته چه وایي هغه بغدي یا بلخ. او د دې تر څنګ د کوچیاني ژوند تر څنګ موږ په تېر لوست کې لوستلي ول چې آریایان مخکې له دې نه چې افغانستان ته مهاجرت وکړي افغانستان ته راشي او خپل د ژوند شرایط ځان ته برابر کړي هغوی د کوچیانو په شکل څه درلوده ژوند درلوده چې دلته هم په دې مدنیت کې آریایانو د کوچیاني ژوند تر څنګ په کرنه او بڼوالۍ کې هم خلاص درلوده. او د دې تر څنګ د ښارونو آریایان چې ول د ښارونو د جوړولو د کورونو د جوړولو کې او د ښارونو جوړولو باندې پیل کړه. او د دې تر څنګ د هغه ښارونو د ساتنې لپاره چې یعنې دغه ښارونه د ساتلو لپاره چې د بیګانه یعنې خلک رانیسي او په دې باندې حملې خپلې ونه کوي دوی پلن دیوالونه او لوړ برجونه څه کړل ودان کړل چې زیاتې نښې لا تر اوسه پورې هم شته ده چې موږ کولای سو چې په مختلفو تصویرو کې او په مختلفه د افغانستان په مختلفه سیمو کې هم وګورو. د دې تر څنګ د ویدي مدنیت وګړي چې ول هغې خپل همدا اړتیاوې د ژوو او د دې تر څنګ د کرنې او مالداري له لارې څه کولې لاسته راوړلې او د مالداري یعنی په مالداري کې د حیواناتو یعنی د ژوي د سربیره پر دې چې د شیدو د غوښې څخه یې ګټه اخیستله د پوستکو څخه یې هم پوره ونډه او ګټه ورنه اخیستله. او د دې تر څنګ دوی چې ول ګرانو زده کوونکو دا هم په یاد ولرئ چې دوی چې ول خپلې همدا ژوي یعنی همدا حیوانات ژوي باید د سکې په ځای سره بدلول او هغه ته د تبادلې بنسټ ګرځو چې همدغه ته یې څه ویل همدغه ته یې پیسو تبادله ویلې. او د دې تر څنګ دوی د کرنې په برخه کې هم ډېر خلاص درلوده او بېلابېل دانې او غلې پېژندلې. او د دې تر څنګ د ښکلو خاورینو لوښو په جوړولو کې هم خلاص درلوده یعنې ښایسته ښایسته لوښي هم جوړول. او د دې تر څنګ دغه مهارتونه چې دوی درلودل د دې تر څنګ راځو ښځو ته چې د ویدي مدنیت پر مهال د ښځو ونډه څرنګه وه د ویدي مدنیت پر مهال د ښځو ونډه بېلابېلو برخو کې څرګنده وه یعنی هر بخش کې هر ونډه کې ښځو ته هم څه ورکوو کار ورکوو یعنی په عمومي ډول موږ ویلی شو چې یو شمېر ښځو به د خپل مېړونو سره یو ځای کار کوو کار کې ملتیا کول یعنی خپل مېړونو سره به د خپل د مېړونو په کارونو کې ملتیا کوله ورسره به یې مرسته کوله او یو شمېر نورو ښځو چې بیا د کورونو کارونه څه کول په غاړه اخیستل. او د دې تر څنګه دا هم موږ ویلی شو چې داسې یعنی موږ داسې معلومیږي چې د ویدي سرودونه را په یادول یعنی خپل د ویدي سرودونه را په یادول د زمانې لپاره په یعنی لپاره ډېر پخوا څه سوي پیل سوي دي یعنی موږ وایو چې خپل همدا اول خو خپله په عمومي ډول همدا ویدي مدنیت ډېر یو پخوانی مدنیت ده. نو د دې تر څنګ دغه د ویدي سرودونه هم چې دي د زمانې له پلوه ډېر پخوا پیل شوي دي خو په سرودونو کې تر ټولو پخوانی یاد شوې پیښې د 1300 کال نه یعنی 1300 کاله د مخه تر میلاده پورې څه کړې اړه لري چې د ویدي مدنیت یعنی موږ ته دا هم څرګندوي چې دغه سرودونه په یعنی د میلاد څخه 1300 کاله پخوا څه سوي رامنځته سوي دي او ویدي مدنیتونه پرلهپسې په توګه د 1200 تر 1000 کاله د مخه پورې څه شی درلود دغه مدنیت دوام درلود. یعنی که چېرته تاسو نه څوک د ویدي مدنیت د دوام په اړه پوښتنه کوي تاسو به ورته وایئ چې د ویدي مدنیت د 1200 نه تر یعنی 1200 نه تر 1000 کلونو پورې څه شی کوو پرلهپسې توګه څه درلوده دوام درلوده. او د دې تر څنګه د کتاب په شپږمه صفحه کې د لا زیاتو معلوماتو لپاره دلته ویل شوي دي چې د ویدي فرهنګ د عصر یوه بېلګه یعنې د ویدي فرهنګ یو عصر یعنی د ویدي مدنیت فرهنګ کې چې کوم شی ډېر زیات رواج درلودل هغه دا و چې زوم د خپل ناوې لاس نیوه او درې واړه یعنی درې دفعې به د خپل دمدا کور شاوخوا کې څه کوله ګرځوله او سرودونه به یې څه کول ورته به یې ویلې چې مثلا د سرودونو بېلګه یې داسې وه چې ستا لاس په نیک شګون نیسم تر څو چې له ما سره د ژوند تر پایه ژوندی او خوشحاله اوسي. او د دې تر څنګه یو لړ نور فرهنګونه هم شتون درلودل چې د لا زیاتو معلوماتو لپاره تاسو کولی شئ چې د کتاب په شپږمه صفحې ته لاړ شئ او هلته چې د عنوان ورکول شوی ده د ویدي فرهنګ د عصر یو بېلګه په اړه یې لا نور معلومات هم ترلاسه کړي. یعنی په عمومي ډول د ویدي مدنیت فرهنګ داسې و چې یعنې خلکو داسې یو رواج درلوده چې زوم
بعد ناوي لاس نیوه او درې دفعې به یې دا راګرځول او وروسته له هغې به یې ورته مختلفه سرودونه چه کول ویل چې د دې سره ګرانو زده کوونکو زموږ درس هم دلته پای ته رسېږي. دا نننی درس چې ما تاسو ته وړاندې کړ نن موږ د ویدي مدنیت په اړه په بشپړ ډول معلومات ترلاسه کړه چې تاسو باید زده کړې اوسېږي. په عمومي ډول په یاد ولرئ چې ویدي مدنیت هم مربوط چش ته کېږي آریایان ته کېږي. کله چې آریایان افغانستان ته 2500 کاله پخوا راغل او افغانستان کې ځان ته د ژوند کولو شرایط برابر کړل نو دا طبیعي خبره ده چې مختلفه تمدنونه هم شکل په افغانستان کې رامنځته کړل چې د هغه تمدنونو له جملې څخه ډېر مشهوره او لرغونې تمدن د ویدي تمدن ده چې خپله ویدي که چېرته سره پوښتنه کېږي د ویدي اصطلاح په څه شي څه معنا لري تاسو ورته څه د پوهې او د علم معنا ورکوي او د دې لپاره دا ځکه موږ ویدي دغه مدلیه د ویدي په نوم یاد شوی چې معلومات یې د څلور ویدي کتابونو څخه څه سوی اخیستل شوی ده چې ریګ ویدا ده اتهر ویدا ده سامه ویدا او ویژو ویدا ده چې همدغه نه دغه معلومات ترلاسه کړی نو د دې لپاره د مدنیت د ویدي مدنیت په نوم څه سوی یاد سوی ده او د دې تر څنګه کله چې آریایان خپل د ویدي مدنیت پر مهال کوم ځای چې یعنی د رسمي یعنی د ادارې په توګه ټاکلی او مرکز و هغه د بغدي یا بلخ ښار و چې لار بسونه د کورنۍ دنده پلور تاسو کورنۍ دنده دلته څو پوښتنې تاسو کولی شئ چې د پوښتنې ته په ډېر اسانۍ سره جواب ورکړئ. بېرته یې ماته په کومنټ کې راولېږئ ځکه چې اوس تاسې د ویدي مدنیت په سمه توګه وپېژنده نو پوښتنې ته جواب ورکړئ. بیا هم خپل نننی متن د مخنیو دا پته راخره ولولئ که په کوم ځای کې ستونزه لرئ کولی شئ چې ماته کومنټ کړئ او یا پوه شوي ناستئ کولی شئ چې هماغه ځای باندې چې پوه شوي ناستئ یا غواړئ چې پرې پوه شئ یا ستونزه لرئ کولی شئ چې کومنټ کې ما سره شریکه کړئ تر څو چې زه اوس مکولی تاسې ستونزه حل کړم او خپله هر ورځنۍ کورنۍ دنده مو له یاده مه باسئ. خپل نوي درس ته په بشپړ ډول امادګي او چمتووالی ونیسئ. خپل نوی درس متن مو چې د اوستایي مدنیت په اړه ده د متن د مخې نه دفعه تر اخره ولولئ تر څو چې زه راځم تاسو ته د جغرافیې نوی درس وړاندې کوم. تاسې په سمه توګه هماغه مطلب به مفهوم او نه ترلاسه کړئ. تر بیا چې زه راځم تاسو ته د جغرافیې نوی درس وړاندې کوم تاسو په لیلا پاک سپارم. الله پامان مو.